الک د ماشوم را روان دی او دی لیک سیټ تک الک د موټر سایکل دلته کې دروازه صرفه لاړ شو بچیان ستاسو عمر ډیر زیات کم دی او ته په دې موټر سایکل باندې د ډرایوینګ ولیکې سرجی یو مرګری خواله میتلما نو هغه زیات ډیر زیات لري نو مې جرا شپ موټر سایکل لا شه بچیا دا قانوني جرم دی او آینده لپاره به ته په موټر سایکل باندې ډرایوینګ نه کې چې سوپر ستا عمر 18 سال ته رسیدلی نه ما ته پته ده تاسو څه څه لپاره نیولې ما په دا والا د څه دی بچیا د روپیه لري کنه والا دا واپس کړه ته په جیب کې روپیه واپس کړه بچیا دا هوتا ډیر یو غلط عمل وکړو او دا طریقه ته چا خوول لچیر ته دا چل کوا دا میرا د پلیر ویلیو چې په کوم ځای کې گیر شي نو پیسې اور کوا پیسې بلا روبا سی اسې زیا پتا د دې لک د مور پلیر د لک لپاره د دماغ کې سور یو غلط میسج یې خېل لکه دا خو به دې ورکی د پر روان وخت ډیر زیات نقصان ذریعہ وګرځي ځکه چې د دماغ کې دا یو خبره ده چې په پیسو باندې هر څه کیږي خو په پیسو باندې بچي هر څه نه کیږي په پیسو باندې ولې هر څه نه کیږي پیسې خو د لپاره کې لارو باسي موږ رشوت والے پولیس نه یو خو سر د څه بسی چل کوسو د څه چل به سره کو کنه بچیا ته چې دې کنه د هغه پورې تاسو موږ پرې دونه نستا موټر سایکل موږ پرې دو چې سو پورې تا خپل پلار دلته نه راوستي چې ستا پلار دلته راغې نو هغه غینه به موږ تام پرې دو او ستا موټر سایکل به موږ پرې دو صحیح ده اوس پلار ته کال ملوکا او خبر سره وکړه بس نه خسر جی اسې زیا پته ودی لیدو د دې ماشوم په دې دماغ کې سور غنده وایرس دی خپل پلار مور ور پېږي ځل لاندې په ښار ور واچي ورچې د پلار راشي کنه هغه سره به خبر وکړو صحیح ده یار نن مریضان ډیر زیات دي او په ما ډیر زیات بوج دي چې زه به دا دومره مریضان څنګه ګورم او سر نن ډیر زیاته ګڼه ده هلو پاپا هلو بچی آوالی دا مرگری خوالت نما نوزل در ٹرپی پولیس را ٹینگ کری ما تری بای پاس سارا بچی آما تا دیر زیاد مریضان دی زنشم درد لی ما چی تا تا کما طریقه خوال لاغا و سراو که کنا پاپا آغا کار میو سرا مکو خو ٹرپی پولیس منی نا دی پولیس والی نموبیل وار نا دیزار سرا خبر کنا پاپا زول موبیل وار کو ما خو خبری نیکی ویجی پلار دی راو وارا نوزل دا زر زان راو رسوا زه سې دې دا زه چې چل کوم زه سې دې پاپا چې سې چل وکړه ما ته خو ډېر زیات مریضان ولې سر سې چلو خیر دې یاره واسب د ملګری خواله ته او هلته په بای پاس باندې پولیس ونیول او پولیس وی چې ته په خپل راشه دلته ډېر زیات مریضان دي سر تاسو ولې خپه کیږئ خبر صحیح ده سر جی د ماشوم څه چل کنده یار جی دا ماشوم چې دی کنه دا ستاسو بچی دی نه جی دا ډاکټر صاحب زوی دی هغه اوسګار نه په خپل نه زیرا ولېګل ما حجی تاسو چې یې کنه زمونږ د پر ډیر زیات قابل قدر او قابل احترام یې خو دې ماشوم دسی غلطی کړې ده چې لکه دې مونږ نه شو پرې خو دې چې سو پر د والد صاحب مونږ نه راغوتی دغه پر نه مونږ دې پرې دو او نه د موټر سایکل پرې دو تاسو مهرباني دا وکړه او د دې والد صاحب سره رابطه وکړي چې اوی زر تر زره دلته ځان راوړي صحیح ده جی جی دا هم ماشوم ده د بسې تل کړې کو زب تر سره به خبرې وکما هلو نو عمران چې جل دې سر جی هغه زما سره نه راپرې دي بیپلار به خامہ راځي نو په ما کې څه غرض دی اوس مجبوری ده ځا خامخا به درځم هغه پلار راغی
یره جی دا لک چې دکنه د ماشوم د تاسو بچی دی او جی دا زما زوی دی ها ما وی کنه دا خو ټیک تاسو بچی دی خو زستا سره پرېدم او زما په تاسو باندې ډیر یو ضروری کارونه کوه اخره لوک نو ډیر ډیر مهرباني هو څه کار دی جی حکم کوه یب جی تاسو پروفیشن چې دی هغه ډاکټر دی او جی زه ډاکټر یم او اپریشن نه کوم یره جی زمونږ یو دشمن دی او داغه د ګردې لګه مساله ده نزب مې هغه تاسو لره ولا متاسو بغل اپریشن وکړي د ګردې په اپریشن کې بغا تاسو اوجنه چې هغه کله مړ شي نو زه به تاسو لږ پیسې درکوم چې په دا چل کولې شي نو ډیره بده مهرباني وي یره جی تاسو زماده بچی په محکمات د رشوت خبرې کوي تاسو په خپل انګلو کې افسر یې تاسو دا خبرې ولې کوي یره جی ما خو څه غلط خبر نه کړې زه خو تاسو پیسې درکوم نو چې پیسې درکوم ستا بچی دا وی کنه چې پیسې په غر کې لار وباسي زه خو تاسو پیسې درکوم جی یره جی هر کار خو په پیسې نه کیږي دا ډیر غلط کار دی دا زنه شم کولې یره جی دا ستا بچی ماته دا خبر وکړه چې یره پیسې چې دا په غر کې لار وباسي په پیسې باندې هر څه کیږي ما ته دا وی چې بچی دا شي نه کیږي په پیسې باندې هر څه په غر ته وی چې نه سر جی ماته مې فلر دا خبره کړه چې پیسې چې دا په غر کې لار وباسي نو چې ما څنګه ودرو او وایلیشن کړو لکه دی خو الډی انډر 18 دی نو چې ما ته تاسو کو نه एकदम په ما پیسې را وباسي جمعه دې معلومات وکړو بیا نو چې دا مې ته پلار دا خبره کړله چې کوم ځای کې ته پساوېږي یا سرکاري اداره کې تاسو کراټینګ نو ته بیا اغله एकदम پیسې ورکې نو ير جی دا خو تاسو ډېر زیات یو غلط کار کړی دی د خپل ماشوم لپاره ذهن کې تاسو یو غلط چیز انسټال کړی دی چې دا غي سره دې ماشوم ژوندۍ تباہ برباد کړي ير جی دا خو ما دا خبره شي په ګب کې کړو خو ډېر سیریس سمستل او زه تاسو نه معافي غواړم او دې بنن نه پس د سره موټر سایکل ته پرېږدم حجی تاسو ډېر ډېر مهرباني چې تاسو ته د خپل خبرې احساس شو نو بس بالکل ټیک ته جزمن د غړې بګم سنشت د مریض دا او د ګردو د خبر ما صرف تاسو د مخ یو ناټکو کو تاسو خپل بچي او موټر سایکل تاسو دواړه بوستئ شه یره جی تاسو ډېر مننه او دې بزه پوي سلام علیکم الیکا چې له راځه ګاډی کې نه او عمران څو کله مو د ټیکر راواله انا کتونکو د یو اصلاحي ویډیو په دې ویډیو کې زموږ د میسج د ټولو خلکو ته چې مهرباني کوي خپل بچو ته غلط سيزونه چې د دماغ ته چاته منسوي کتونکو د ویډیو کوه شو وي نو زیات نه زیات شیر کړئ زموږ پیج پالو کې چینل سبسکرایب کړئ ویډیو شیر کړئ ډیر ډیر مهرباني جی زه ډاکټر یم او دا پرش نو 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 نو